دا پلار میراسي وای کنه چې 2 روپۍ نشه ګټلې نن ما تاو غوري که خیر نن بدل 5000 روپۍ کوم لاونم الګا تا ونی څنګه په خیر برابر ډیر غلی علاقې ته ډیر غلی ما څنګه چلل لکه موټر سایکل خو دې نه په کار پکار خو مې دې راکه چابی کا چابی برې دا کو اخلي خو چې در باندې خرڅه کما نه مړه فرزان رېټې منی جنون موټر سایکل 2022 ماډل لې انجن چې کاو سپورې په یو داغ نه درغله ای چابی بم پېټه تا وې دا وره چابی و پېټه تا وې نما دلا سه تاو کا پېمان پېمان بس دا راته خبر را سره کو چې در باندې خرڅه کما یار شوه یې سو درک بس خیر دې مارکیټ کې خوره چې کم نه کنه 2 لک روپې چلی او تر اعلی 50000 روپے راکا ته مې یار دوست پتا نه را خپچی یار ستاله بندو نه نه بند ستاله بندو او مانه ته په نهر سات خورا ځان لاړم دا ستاله وس کار نه دی ته خبره خو اوره کنه نو ریټ تاسې غپ لګی کنه غپ لګی سم ریټ وای چې وای خلم درنه نو ته تو وای ته په شو اخلي تاسې شه ته پاسا اچھا به خو ته په سم وینې تخته یاره تا ونی یقین مې نه راځي یار ظالم دا پوره جنون موټر سایکل له دغه په خپل رنگ کې دی او رنگ مو ته نه نشي ته او چې خوکا دینکي بوګه په ټولې سو دار کم بس وای چې سو ته به بدل بدل کم زار یار دو سړې یار شو خپل کیو کنا سو دار کم ته مسوره کې وای چې دا وای ما خو دلې وای چې د مارکیټ ګوره ما سره بارګینی کار ما کوس سرکې کې نه مو ولاړو رورا ما خو درته وای چې مارکیټ کې 2 لک روپې ریټ چلی او که تاخلی خو چې پتا باندې خرڅ کوم ورزان بس 50000 روپۍ را کړی د نه نه له هغه په 50000 ما ته سکه قسم په خوده کرا سره بس په 10 کې را کې مړ اخیری در ته ویم کنه راکه بس لاړم زه زرا کرا کړه 10000 روپۍ را کړه زواله مړا والا تاسو مجبور انسانو ګورې پوه شئ چې پیسو ته ضرورت ته وړه وړه مور خپل مې کول کې دي پیسو ته نشتی زما زما سپټي کو خبر اوره کنه چرتا ته دی خواراشه دی خواراشه ته چرتا خره دوکا کاوه ها زه یاسین ګندګی ری ما په دې علاقې کې مشهور ما ما باندې دوکا کې ما باندې دوکا کې دا په خپل نامه څنګه کوم ها منامه ته اړه مې قبل څه خبرو د څه کار وګی کنه چې د څه مخ کې لاړ شي او د څه چراتو شي یو بل کوڅه ده کنه ا د کوسي مخ ته دلته کې یو گاډي ولاړ دی د گاډي سره خوا کې یو گیټ ته گیټ ته مخامخ نه دی اواز به ولګي و جونید ماما څوک دی جونید ماما ټول علاقې پیژني هغه به دا موټر سایکل ستا په نوم کې اوري مزي کا خو ورشه ها خبره مې کی کو کسړیا لحظه شیخو میلو شو کنه راتم دا خو دلیو چې دا کور دې کنه پر دې ته چرته ورونه وامه جنید کاکاو السلام علیکم را سی سلام علیکم السلام جنید کاکا راځه چې زوخه ما مور سایکل می واغشتو کنه ستا تدا خو زما موټر سایکل لې دستا دې کنه زه چیزو کنه چې په نامه کو کنه دا خو خزه لا راغلې کنه او کنه نو راځه چیزو او درګه خبر ورته کوم کنه دا سال ته کې مانه غل پټ کړي او چې نه دی واخصل دا خو ما تاوانی نه واخصل تاوانی مونی پرې دا موټر سایکل لګو زیګا کو زیګا کو زیګا زما موټر سایکل زه ته دا خر کو زیګا زه ما موټر سایکل تا او مالې درا واسه په نامه کې څنګه تا له درکم 10000 روپۍ نور کړي زما په نامه کې ته دا غرت نه پولیس ته نه ورکوم ته ماته وای دا خو زنګي وا ته هر نه لوغونه بشوم درنه 85 نه اے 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 ته خو راشه
دا خختې سیل دی لګولې اوري دی په دې ما د سرو خختې لګولې السلام علیکم ټګ درشه وعلیکم سلام وعلیکم سلام را دې نو سٹارټ کړی دی کسنګ او مړ دا خو مې سه د خوش کې جوړ کو دا چې شل پنځه زینې مې نور دی پوي شي ماشاءالله واو دا څه خبره نشته الحمدلله زمون کور دی کور منی چې یو کمرې نو بلی کمرې لذي کنه موټر سایکل وځي موټر سایکل یو ای کمرې کې دا خدای ظالم د سی ای سی می بکی لگاولې ده کنه زو مو کو په دې کولو میدان کې ولګې کنه د بڑا بیر نه درې پورې اخوالې کوي د دې ای سی می لگاولې ده او بس ته پیسو خو څنګه نشته د الحمدلله خدای پاک ور کړی دی پوه شوی ما سی ور کوټه شان کاروبار میدان نه سٹارټ کړی دی پیسې یو په ډول په لکونو روپې دي سره وخه ما ته وسته ته پیسې وخه ما نه بس ما ته پته ولګې نه کوم اعتبار دی نه کوم اعتبار دی نه کوم اعتبار دی نه کوم اعتبار دی هغه ما ته پته ولګې دا کنه چې ای سی شو مو سه کل شو زمتی شو او کنه کوم اعتبار دی نه کوم خیمه نه بس ما ته پته ولګې کوټه رین کوم نو موږ ځان سره منډه تر ډکه نه کی پیسې د سره شتا او وا وا نه نه د دې څه خبره نشته زبدل د جيبو درکم خو به حرام راځي پوه شو حرامي او حرام سم نه لګي کته نه نه لګي د دې کار وکا څه پیسې مې سی راکه چې دړه ولې کوا رښتیا په خپل کې به د انویسټ کوم په ایمان مزي بکې او د خپل نوم سره جی د خپل نوم خو بس ډبل شاټ ته باغی کې بو شي ډبل شاټ ها او ډبل شاټ وړې غریبي د زمونږه پیسې ولا پیسې واخله خو چې ډبل شي تبه غما شمړه پیسې دا څومره دي او بس صحیح رضا ته سبا دی ټیم راشه دیځه کې دیځه کې چې تما څنګه ملو شي کنه د دې پیسو نه بدل ما یو تمره کا پی جوړ کړی الله خو دې خوشاله کړه ا خبر نه شته مړ لو خو غریب لدا کارونه کو لا ما شاء الله وا وا بار دې ډیره مې ربانی زکه خیری نن نو رزق کار خور د دې شو دغان چې جون دی کنه زمونږ به کار رواني وی غل سره دوکا وکړه نکلی لوټونه دي ته خو څه خوړه خیمه را خطا ده پیسې په لار شماري دی خو راو خيجا دی خو راو خيجا دی خو راو خيجا رپونه واخي رپونه واخي غوردا کولمه لا غاړه شپېلې په خو ده شپېلې هغه غاړه دی خو ته دی خو بل شپېلې ام ده خا خا خپنه شي رتي والو کولمه دی هغه غاړه ته زیه چپل لا والا بل تراش جیب کې ما چوا بار رو باسا بار رو باسا بار رو باسا چې کم سامان در سره ټول را خطا کا دی خو را کی ګړه نکلی لوټونه ګرځي زمونږ پاکستان بدنامي نو ستا سټو زتا سره کوم اصلي ته ماچا خدا خوم نکلی د کنه د ماشومانو دا کی ګړه ما سره څه دوکې کې خپل کی چاتو نه وې قسم دې لګل روپ دبا مې دا چاتو نه وې دا واپس والا د سیکار مې څنګه ته حال ونه چې ما سره نکلی پیسې دي لکه روپ دب دبا مې ځان له جوړه کړې دا پوه شي چې غټ کاروبار مې دي هر څه به مې خراب تر جاني مې کنه جاني مې کنه دا خبره تم چاته ونه کی چې زمان دل ته روپ دبا د غوري په دې نکلی ته منچو ما دونه غټلې دي حاصل سیکارو کوي ته مچې ته مال راکړم تاسو نن نه بل پاندو شما جاني مې کنه جاني مې کنه دغه ورځ یو سیمانه د نن د شوی نن به په تطه میدان لګي او دا ولې ته زما د پون ولې نه اوچته زوره عاشق سره هم دا پون زر اوچتا وا خراب کړی و می جانی می کنا جانی می کنا پکا لکه غندې راوېلې سا ځاني مې شه ودرېګا بیا ځلې مانو بل ځای ته نه ملاوي ودو تبا شي ته ځاني چې دا سم نه راشته نو باغې ولې زی
جانی میشا دا بټورا غزان نه سپرمن جوړ کړي دا بټورا کا دی خو ته دا والا ته دا والا دا نکلی دا ما ته پته نشي دا نکلی دا بټورا کا ټینګه دا ټینګه کاغل دی ولا ګا په مونږه کې ټینګه خدای دې غږ کا جانی میشا جانی میشا هلا اوه هلای قوم کلم کینست چه پاشی مودی بچه چه گرم چه خیر دیکی دیسا دو دی زنیم بچه خو پا ما پسی 500 کیلومتر من لو والا چه سوز مروتی بکی خیری اوه را او اخوې چې مور سایکل در سره او نه پیدل دیسل راز غلو سمه کوم پټرول ختم شي په لار روان نه راته لیونیا استاد واجی سره زمانه وو ته بټوې یو دا چې پیدا یې کړا دا ګډا راته شاستا دا واجی کس وو ته ګډا ما درته روح مور سایکل د پرې خو ما سفې نو څه بینه مو کوم وکي ما ته کړل درته نو څه غواړي یار استاد واجی دا ما ته وانه شو خدای دې دا قسم په خدای خوله دې ما ته وایې ما نه غېګا وایې نه ما دې غوړې یې غوړې ته څه غوسم نشته لکه سړی غوته غدې راشه دې خو اټینګې کا ته ما حضور نه سړګي اته ورته پوره راټینګې کا ته دلته ودره غل یو منټ یو منټ پانچ سو کیلومیٹر منڈا جرا بندی والا اور زوجید وہ چو میں کدی کے چلتا تین چار کروڑ روپے پرتی دی اور ٹولی پر کی 20 روپے دی دا دا غرطا کے غرط چھے لکا 20 روپے دا پارا دمرا منڈا لرے تاسو کل خلق پدی خبرو سب ہوئی گے نیتا ماڑی غرط پلین کڑے دی سب پلینا پدی شن لپو کے اپا 15 روپے ماندے اور سگرٹ والا ما اپا 5 روپے ماندے بھائی اور چنگم والا ما په 15-20 ورځو کې دا به ګرانیږي څومره ته وویل شي څومره ورسي یو زر ته خورسي نه یو خبره وره چې ته دا انویسټمنټ کې نو خنه ده چې زه وکم